دا سوشل میډیا او برتا هوا ستاره ما سره نن چې کوم دی په خپل پروګرام کې چې کوم دی نو شریک دی ګرانو ملګرو سہیل را سره ناست دی چې په ټیکټاک باندې ماشاءالله ډېر خلک ګوري خوښي او شعرونه داسې انداز او داسې انتخاب کوي چې خلک یې ډېر زیات خوښي نو سہیل سره به خبرې هم کوو ګپ هم لګوو تازه تازه شعرونه به هم راته وي سہیل څنګه یار شکر الحمدللہ حالات خدی بس څنګه روان دی یار تیری کی کروان کمونگ تیرو کنی تیرو خو تیری کی خپلا دارا دو سہیل خانہ جدا ناسا پہر دا ٹک ٹاک سمر وقت نہ دیکھو دا ٹک ٹاک اصل کې دا خو د پرمننتلی نو د سپورې بیا پر اوچه کې شو نو وخت کې دو میاشتې تقریبا کیږي فاوشا دو میاشتې بالکل او کوز د ډیر وخت نه کنه نه مخکې نه صرف ټیک ټاک سره پنو مبارا نه هم د عام ویډیو ساده ویډیوز به مونږ اپلوډ کولې دو میاشتې شو چې کار نه نه بالکل دا دو ولک اسه د پاسه پال و راوستل به دون لګ وخت کې نو خامخ خواری خو بشاته پرته اصل کې زما کنٹینٹ د پوئټری دی او دلته په کسونه مونږ په سوشل میډیا او ګورو نو د سوک چی شاعری کوي نو اغه دا شاعری په غا انداز نه پوهیږي په غا لهجه نه پوهیږي بل دی په دی لکه څنګه چې په یو معاشره کې د یو خار په بازار کې هر دکاندار ته پته چې په دې خار کې د کم سی ضرورت ته چې اغه ز ډیر راوړم نو دغه شان زما په سوشل میډیا باندې نه معاشره ته د یو شعر ضرورتي خاص کنٹینٹ اوس ما ته بدره چې دا خلک کم پوئټری خوخی کم ټایپ کنه زول غشن شوخی او رومانټک پوئټری راوړم نو خلک یې ډیر زیات خوخی بلدا دا چې سوشل میډیا دا د ټوپکو دور دی دا تاسو ګوره مړی روان دی د حکومت داروي دی نو په دې حالاتو کې چې زرا پاسه مو شوخی وکما نو دا بدلې خلکو د پاره خیا غزل سړی وي ترنمو کی نو دلته لګ ذهن د سکون ملاو شي زیات تر انتخاب کې کنه خپلم سلی کې را لیکي اصل کې دا سدا دا خو زهد دی او شاعر خپل لیک کی زخپل زاد خو شاعر نه مخو ز اتکل کوم زخپل لیک کوم خو دا سینې لکه زدا ته سوشل میډیا ته ډیلی خپل شعر نشه اپلوډ کولی او بلدار تار شعر نشي لیکلی شعر نشه ګران ګران بالکل ګران کار دی دا خو الهامی سیس دی نو په ذهن چې بوج راولې شعر لیکي دا غي مزه نه اوس سشته ده تازه ده سره سشته چې مرګوري او بالکل یو خپل دا ډیر بهترین زبا یو خپل نظم تا ته وې ما او دا غنه مخ کې رب قبول دا دعا کې نن می پورا دا تمنا کې په ژوندانه یې مال را کې دغه یو جنې زما کې رب تر مرګه به تاجلو ته پاسما او نظم دی د سوزیدلی زړه ورکه کې منا د سوزیدلی زړه ورکه کې منا وجودا کې دلو تزلکه کې منا د سوزیدلی زړه ورکیږي مینه او جدا کېدل او تزلکیږي مینه نن تا نه څنګه زنه پرت وکړم څنګه بغاوت د محبت وکړم څنګه د وپا هغه دوران هیر کوم د خپل ځان څنګه ځان هیر کوم زب لار څنګه د محبت پر اقدام پس نه شبستا حسرت پر اقدام ما ته خو یاد دی تا ته یاد دی ګرانه هیر خو دینې در په یاد دی ګرانه یو زه ټالونو کې زنګل بمونګه یو بل ته هر وخت خندل بمونګه یو زه ټالونو کې زنګل بمونګه یو بل ته هر وخت خندل بمونګه ول ول کې گیلی نبی او زمون تر منځ فاصلې نبی او ما برستا پسنګل خوب کو تا به زما پسنګل خوب کو ما ته به تا باندې سکون میلاو شو تا ته به ما باندې سکون میلاو شو هغه خواګه خواګه وختونه سه شو زما په درد دستا دردونه سه شو راشه زما د زړه سلګی نن واورا ای زما مینې لیونه نن واورا راشه زبا د زړه سلګی نن واورا ای زما مینې لیونه نن واورا سوګ ځان نه هیر بخپل جانان څنګه کړی خپل ټول ژوندون به په لرزان څنګه کړی اوس لیونه شو جړاګانی کوم یو بی وپا ته دعاګانی کوم د نن د وپا هغه دوران نشته دی زما په خوا کې نن جانان نشته دی او د چا په خوله باندې مې ګران پرې خودم په مخ یې زه د کل جهان پرې خودم د وخت په جنگ کې نن ګیر شوی یم او ولې کافر ستا هیر شوی یم راشه یې نن دې هم جانان یې مزه د ستا سهیل یم د ستا ګران یې مزه هم جانان یې مزه د ستا سهیل یم وا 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 سهیل خان ډیر خيار دغه شان یو صورته مکتی را سر شعر شریکی کا شکم تا سر دی خان شعرون دی و خلق و خی خان وی خلق مکتب تر عزیزان جوڑوی خلق زد خ...
خلک چې سکول ته راځي ځان جوړوي زه چې راځم سری گریوان راځم استاد زه په سبق نه پوهیږم زه تش دیدن تر جانان راځم ډیر لا یار ډیر خ ډیر او جړه کول دی خپل ته صاحب موسیقي دا انسان پکې مجبور شي دا لوبه د سړګي دا غمونه خپل ماشوم سره ته درانه مور کوي نور داسې په اسانه چاله زړه مور کوي واه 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 شریک کرا سره دا یو کس خپلول یو دنیا و جوړولو یو پیغله به هر وخت په زیارتونو ګرځیدا بس زبم سیګریټ بو کینټین بو او چې هغه ما پسې پکې لاسونو ګرځیدا واه واه ډیر لا یار او دا ماخام چې مازیګر ته غاړیوزی ها ماخام چې مازیګر ته غاړیوزی ستا یادونه مازیګر ته غاړیوزی واه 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 یار د سپوږمې د رڼا راز راته معلوم شو دا هم پټ پټ لمر ته غاړیوزی او یو یار منبر ته خیجی د هوا کیسې کوي تیرې تیرې فکرونه د رڼا کیسې کوي درې نیم سوه پیرې مې ورته وویل چې ستا یم ساده شانتې جینې په کې لا بیا کیسې کوي زما د خولې به یو ځلې د سپکه وانورې د ده خوله وازیده دي او زما کیسې کوي سهیلن مینه دې کړې ډېره چا سره بس خامخا نن چې الکول خورې دي په کار کې دي شي ګوري بالکل سره داسې سو درد وهله شعرونه شته چې بالکل را سرشتہ صد مرگ دی غزل سرشتہ ہاں بالکل ایمان منظر غزل در توی موی پکبر میں مانشیوی دی بنگڑی د مرگ نہ پس پکبر میں مانشیوی دی بنگڑی د مرگ نہ پس او پکٹ میں خلق اوشین دل غمی د مرگ نہ پس بلبل پانی پانی د پنجرے نہ باہر کو ما ویل چ مبارک ش آزادی د مرگ مک پس صادر ت پیوندونه ور کوي او پکی گرزی پکور باند زڑش و د سڑی د مرگ نہ پس چ بیا می قتلوی خلق بچی د مرگ نہ پس ما خپل د خپل لاس پروټه کې زهر ورکړل چې بیا می قتلوی خلک بچی د مرګ نه پس سما په مرګ به ګوره هر سړی کې عقل راشي اکثر دلته منی خلک غلطی د مرګ نه پس دا پښتانه یادې سما په مرګ به دلته هر سړی کې عقل راشي اکثر دلته منی خلک غلطی د مرګ نه پس ورنه بند وی ټول شپه د ور تمبو ته ګوري ابې لیونه شوی د سوی د مرګ نه پس ورنه بند وی ټول شپه د ور تمبو ته ګوري ابې لیونه شوی د سوی د مرګ نه پس تاسو مته نو کو چې دا رنگ دی ولې تور دی تپوس مې ته نا وګ چې دا رنگ دی ولې تور دی سلګو کې راته وای د لالی د مرګ نه پس چې نه رات نه منظر جنازې له زمار اله په مونږ باندې اکثر راځي خادي د مرګ نه پس ډیر حمزه تا ته کې سي یادي مرګ دې ډېر ورې د مارو ها بل ډېر زبردست شعر هم ډېر لیکي او یادي یاري پریک دی او یادي زړه سندانو ساتي غنی بچل لیل سړی نه سړی ځانو سات ها هغه چې اته هغه چې خامخه په زد د چاله زلو ور کوي ها په سی وایا ز په کار دی د کوټې چت کې مارا او ته په یو خوله کې چې دوه دوه جب سنگ ساتي لکه یو خزه چې دوه دوه خاوندانو ساتي وا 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 ډیر لا ته اخیری دوه درې شعر را ده اخیری شعرونه برته وې ما وای ساده و ماشنا په زندګی نه پوهیدم د زینی زینی خلکو په یارې نه پوهیدم په سختو سختو ورځو کې ملګری رانه لاړل دا ځکه د کم اصل په دوستۍ نه پوهیدم ډیر ښه یار ډیر لا یار خو یو اخیری براته لږ شان تلاوت کې یار بالکل خفه کیږي نه لا سیدا خو هغه چې ما کوم ویلو هغه یا عبادی الذین آمنوا که درځي د لدا ما په انداز کې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم یا عبادی الذین آمنوا ارضی واسعة فإیای فاعبدون كل نفس ذائقة الموت كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة ف
فإياي فاعبدون كل نفس ذائقة الموت صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله. مهرباني ديرا مننا يا